چې په ابتدا کې الله سبحانه و تعالی موجود او دا یو شی نو موجود. امام بخاری دغه روایت راوړی دی چې کان الله ولا شیء غیره، الله سبحانه و تعالی د خپل جلال او جمال او کمال کې موجود او دا کائنات لا نو پیدا کړي. الله سبحانه و تعالی د کائنات لا وجود نو ور کړي. نو رب العالمین د خپل شان او په خپل جمال الوهیت او کمال کې موجود. یو روایت کې د سیم راغلی کان الله ولا شیء معهم، الله سبحانه و تعالی موجود او د رب العالمین سره هیڅ موجود نو. د دې معنی ده د معیت کې الله سبحانه و تعالی د ځان نه علاوه د مخلوق لا نو پیدا کړي. نو الله سبحانه و تعالی اراده وکړل چې د مخلوق له وجود ورکړي او دا خبره یا ساته چې دا وجود ته د مخلوق پیدایش دا د الله د حکمت، د الله د قدرت او د الله سبحانه و تعالی د کمال تقاضا و. د سې مثال ته واوره لکه یو سړی سره یو کمال او د غرنګ یو صلاحیت او ټیلنټ نو هغه غواړي چې دغه اظهار وشي. لکه ته ښه ګلکاري او ښه معماري نو ته غواړي چې زه یو آبادي جوړه کړم او د خلکو ته زما د حیثیت او د مقام او مرتبه هغه ښکاره شي. نو الله سبحانه و تعالی غوښتل چې زه د خپل الوهیت، د خپل خدایتوب او د دې کمال او د قدرت اظهار وکم. نو دې مقصد لپاره الله سبحانه و تعالی د مخلوق هغه پیدا کړل او به خاص کر چې کوم د انسانانو پیدا کړل کرو ته به مونږه انساني تاریخ کې دا خبره ذکر کوم. نو الله سبحانه و تعالی اولنې شي چې کوم د په دې مخلوق کې هغه به قلم پیدا کوم. حدیث کې راغلی اول ما خلق الله عز وجل القلم فقال له اكتب. الله رب العالمین الاولنې سیز هغه قلم پیدا کو. دا قلم ډیر عجیب او ناشنا سیز دی. وربک الاکرم الذي علم بالقلم، ستارب چې دینو د کرامت او د شرافت ولدي او داسې ذات چې ته وګوره انسان ته تعلیم په قلم باندې ورکړي. نون والقلم وما يسترون، نون سوره چې کوم دی نون کې په ابتدا کې راغلي والقلم وما يسترون او په قلم باندې الله قسم کړي. زه قسم کوم په قلم باندې او په هغه څه باندې چې هغه لیکل کوي. دا ټول نظام په قلم باندې روان دی. دا قاضیان چې کله په یو چا باندې په یو مجرم باندې قضا فیصله کوي نو په قلم باندې لیکل کوي. څوک چې د چا سره غټه معامله او ډیلینګ کوي نو هغه په قلم باندې لیکل کوي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي چې لیلۃ المعراج ته لاړم عرش ته ورنږدې شوم نو فسمعت صریف الاقلام، ما د ملائکو د قلمونو کشار هغه ولیدو چې عوامي اوریدو چې دا ټول نظام چې کوم دی نه هغه د دې قلم په ذریعہ باندې هغه روان دی. نو اول ما خلق الله عز وجل القلم، اول الله سبحانه و تعالی قلم پیدا کو. فقال له اكتب، الله تویل ولیکا لیکل وکا. نو فقال یا رب دې قلم ولې زما رب چې اي شيء اكتب ذسوي کما. نو فقال الله عز وجل الله تویل اكتب ما كان وما يكون، ولیکا هغه څه چې کوم څه شوی دي او څه بکیږي نه تقدیر ولیکا. او یو روایت کې د سراغلی اكتب ما كان وما هو كائن الى يوم القيامه، ولیکا هغه څه چې هغه څه شوی او چې د قیامت پورې کیږي. او روایت کې د څه الفاظ مشته دي چې اكتب ما كان وما هو كائن من عمل او اجل او رزق او اثر، ولیکا هغه څه چې کوم څه شوی دی او آینده کې چې کیږي د هر یو انسان د هر مخلوق عمل، داغه عمر، داغه نیټه، داغه رزق او داغه اثر او ناس تفاسه او داغه ګرځیدل. نو الله سبحانه و تعالی د قلم په ذریعہ باندې دا ټول نظام او د دې ټول تقدیر او ریکارډ هغه ولیکم. د دې وجه نه دا نظام چې څومره روان دی دا د هغه کتابت او د هغه تحریر مطابق د موت ته اسید احساس کیږي چې ګینه دا نظام موږ روان کړی دی او دا روزي او دا پیسې ګینه زګټما او دغه رنګه دا کار ګینه ما وکړو. نه د الله سبحانه و تعالی د مخ کنه د خپل علم مطابق هغه لیکل کړی دی. یو روایت کې د سیم راغلي دي اهل علم او د غرنګي علماء د سیرت دا تاریخ کې دا روایت مراوله دي چې اول ما خلق الله عز وجل العقل، لاول رب العالمین عقل پیدا کو. دا عقل ډیر عجیب او ناشنا سیز دی. ته ګوره الله سبحانه و تعالی یو غټ سنډا ته عقل نه دی ورکړي او یو معصوم انسان ته عقل ورکړي او دغه غټ سنډا کې پړې چولې او استزان په روان کړي. او کنه نو مطلب عقل خود دسی تقاضا کی چې دا خو غټ مخلوق دی
د دې ماشوم څنګه خبره مني او دغه رنګ انسان د دې سنډا او د دې جاندار په مقابل کې ډېر معمولی دی او د جسم په اعتبار کمزور دی هغه کې عقل نشته دی والله سبحانه وتعالى انسان ته عقل ورکړي او دا د انسان کرامت او شرافت دی والله رب العالمین دا هغه مخلوق سره کار لري هغه مخلوق په خپل عبادت او بندګۍ باندې مکلف کړي چې عقل ورکړي لکه انسانان شو جنات او پیران شو ملائک شو نو اول الله سبحانه وتعالى عقل پیدا کوم